بای تاسو ته وزنن دا شایان چې د کوکرې څنګه ټرین کیږي دا ټریننګ طریقہ و تاسو ته مو خیو چې دا کوکرې څنګه ټرین کیږي او څه طریقې کې ټرین کیږي وې شوې ته ان شاء الله څومره پښتانه مو چینل ګورئ خامخا سبسکرایبر کړئ وې شې سبسکرایب دې خامخا لازمی پښتانه څومره ګورئ دا ویډیو او مو چینل کې ډېرې خې ویډیو دی فضل ویډیو مو نه ویلو او دا وګورئ سپنن تاسو ته ځخایم دا کوکرې څنګه کې ټرین کیږي مشوم دا جرمن شیپ مروسته دا جرمن دا ومو غتو ان شاء الله اوس مو ټریننګ تاسو زته ریټا خې دا څنګه Ram sir. Boss. Boss.